cucită parsibamul cimicun. Deci soci părăcă se ia trei conăcălă. Văl că hălaps de tabă la adăva că ceap laps taplar cimicun. Au că gălite hăbări cui pe gălite de sărcov, ieși rău. A să gzită doctorul preuză de o livartă preuză. از موش په خوا بیا یو سړی په تبلیغ تللی ولی ډېر سپین ږیری سړی ولی نو بیا د تبلیغ والاو لمونځونه سره بیانول د ده لمونځ نه و زده. امیر صاحب ورته وویل حاجي صاحب د شپېته کلو وي ستا لمونځ نه دی سم زده. ده ویل لمونځ مو چک جوړ زده وایي د تریخې اپرېشن مو وکړي هر څه مه هېر. موسا یو سړی تلی دلته بد ول بیا کندهار له تلی چا ته ویل زه به هلته ټیم څنګه تېروم. غل سی تو خای در تلی کندوالی لبزی اپس دم گاڑی کاوه کن من دکشوال کندوالی لسی تو خیوال بل کندارای پر متیاج ناستو بل تر طول کندار زکم زوری در تم آیا بیا پا تبلیغ تلو وی اول واری ولی امیر صابر طول ما شام بش پر لمبر تا بیانه بی دایسی لمنزی وس ولی ولی ارس ولی یک دو تین چار پانچی بیار تکشیر است. Тај слеш пар хандас. Смапра гам хандуј, дад ракуј. Порда хандуј, порда. Тај сам даранга нас сели бол парчати джур кли јас. Ау дајам да се нас или ка парсалијат се чарг джур. Па зитки не се разу, дуј та хошали ани ворку, пас муж гърд нами ани. Муж ба лака пала ганда, а брату на егори лака подинас палаен ке джаку. دوی خون دوی سوی دی کل دا پردیسی آب مصر خور آب پشپو چرا دیسی مجلس بسور کی راولو خون دو سالو نا جوڑا وی منا دوی یو وردہ گوی پر منزه ولیار دو دوی زبان لش کچا دی سنزر خیر بیا پار شکار لدی دنیا تاڑای ولنیت میدوی دو زلو لخلاز منز کون سالو رکا تا پورز سنزر خیر ورطه منز یکی چی که منز دوی سلام پوگر دو ولگس یش بولم پا کور دیسس وردگ ویلی ولدوی موزیدی ومی غوا یاوکی د غواو مجلس دا سنځرخېلا خلک بل شی نه کوي لنګه دسته وینې هغه غوا ورښوي که نه نو پر دغه مجلس روان وی ده ویل یوه ور مې یته غووې بیا مې وغووې بیا مې نه غووې چې مې وغووې ټول کلي ته مې شیدې ورکړې دا وردګان ته جلا خلک خوند کوي که نه دوی ولې مسخېل منګر ډاکټر له راوستل کو هغه شاعر صاحب غلط خبره نه کو نو چې راوستل ډاکټر سیپرو پلاکساسي مور لیکلی چې سهار ماښام یو منګی ته ول اته وکړه هغې ول ډاکټر راته ول ول میاته په دغه څه خبر چې و سهار دی که ماښام مسخیر بیا له ډي سي سره چپراسي وي هغه لور څه اوبه راواخ د ستا په ادمو د پلار ما څه ټوپک د پښتو سړی ور څه منګ دی جمناس پراته د خپلې اوبو زموږ خوا ته یو سړی وي ده به د میتیژ د بانې نسی کول نو په ورو کې به یې وکړي بیا به سهار به زنانې ته ویلې ول دا کوچنیان دلته عبدالصمد کړی دی دا تسک هغې سر ته خلاص چې اوس ورته یم چې ته یې طلاقي ده چې نه ورته یم بس دا جنګ خو شروع دی بله ورځ یې ورته وویلې ول کالکان دین څپلی ستا په پښو دي یوه بیا ښځه وله ډېره سسته وه په کاربار میړه یې له روزانې رالی کاربار زه د کور غدر شم د ورځ غدر شم د شپې ستاسې خپل کار
نو میړې له روزانې رالې ورته وویلې چې منګۍ ته وګوره باران سته که نه څه دې ول که پیشۍ راننوتئ چې لوند وي غوی باران دی که وچ وي غوی نه دی باران ده بیا ورته وویل ته خو دا میږ وګوره دې ول که مرژن وایي غوی وژګي دي که نه وایي غوی مړي اخر یې ولې چای خو را پخې کړه ده ویل دا دوه کاره دې ویل ما وکړل دا یو کار نو ته وکړه سړی له یو ښځې سره یاري وه بس هغه په کور کې موجود دی د ښځې مېړه پر راغلی و چاړه چیرې دی مرغونه یا لالوم ای سړی په بله کوټه ننوتی ای مېلمه ایک پسې ننوتی ورته یې څه بلیا څوک یې هغه زه اسرائیل یم دا ستا د مرغونې روکه ته ویل ول ورڅخه هېڅ ول زه مرغونې نه الالوم هغه ویلې ما یې الالول ما ته په کلي کې غایه پراته دی ورڅه هغه ونه سو